ادبی شیبه. ای در این حادثه ها نام تو آرامش په دغه ادبي خپرونه کې لنډۍ، ادبي ټوټې، نظمونه، ادبي شعرونه او د شاعرانو د ژوند په اړه لنډ معلومات اورېدلی شئ. چې د له سترګو پرېوتلی یمه، ایله دې زړه ته رسېدلی یمه، عشقه د پوهې نه هم ستا دی اوچت، داسې مقام ته رسېدلی یمه. ادبي شیبه خپرونه هره جمعه 11 بجې د 9.9 FM څپو څخه مه هېروئ. ادبي شیبه. سلامونه، نیکې هیلې، درنښت، پیرزوینه مې ومنئ. هیله ده چې ټول اورېدونکي د صحت په جامو کې پټ اوسئ. دا د نن بیا یوه ادبي خپرونه له ما محمود پښتون سره اورئ. هیله ده چې د خپرونې تر پای شیبو را سره مل اوسئ. ادبي شیبه خپرونه هغه خپرونه ده چې په دې کې موږ تاسو ته د پښتو د ادب ستوري در پیژنو او د شاعرانو په اړه لنډ معلومات، ادبي شعرونه، لنډۍ او لنډ داستانونه تاسو ته خپاره کوو. نن مو ځانګړې کړې ده خوشحال خان خټک لپاره. د خپرونه د ده په څو بیتونو باندې پیلوو. توره چې تیریږي خو ګزار لره کنه، زلفې چې ولول شي خو خپل یار لره کنه. ولې راته وایې چې په ښکلو نظر مه کړه، سترګې چې پیدا دي خو دیدار لره کنه. شیخ دې لمونځ روژه کا، زه به ډکې پیالې اخلم، هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه. نننۍ خپرونه کې موږ د پښتو د ادب ستوری خوشحال خان خټک چې د پښتو د پلار بلل کېږي تاسو ته دغه د ژوند په اړه لنډ معلومات خپاره کوو. خوشحال خان خټک د 1022 هجري قمري کال په ربیع الثاني کې د نوشار پاکوړه خټک کې زیږېدلی دی. پلار یې شهباز خان، زوی د یحیی خان، زوی د ملک اکوړ و. اکوړ خان د هند د مغولي امپراتور جلال الدین اکبر هم مهالی و او د خپلې قبیلې سردار و چې له مغولي امپراتورۍ څخه یې منصب او جاګیر ترلاسه کړی و او د جاګیردارۍ همدا سلسله وه چې په میراثي توګه خوشحال خان خټک ته هم ورسېده. خوشحال په داسې چاپېریال کې لوی شو چې له یوې خوا یې ټولې پښتنې کړه وړه زده کړل او له بلې خوا یې د خانۍ په غېږ کې په ښه شان ښوونه او روزنه وشوه. هم یې د خپل مهال ټول مروج علوم ولوستل او هم یې د ښکار او جګړې رزمي مهارتونه ترلاسه کړل. لوی استاد علامه عبدالحی حبیبي په دې اړه داسې لیکلي: خوشحال خان خټک په کوچنیوالي د خپلې زمانې مروج علوم ټوله ویلي وه. د ده له کلامه ښه ښکاره کېږي چې د اسلامي علوم لکه فقه، حدیث، تفسیر او نور عقلي علوم لکه منطق، حکمت او ادبي علمونه او د فصاحت او بلاغت اصول لکه معنی، بیان، عروض، قافیه او نور ټول علوم ویلي او عالم و. خوشحال خان خټک په داسې مهال نړۍ ته سترګې وغړولې چې پښتانه بیخي خواره واره وه او عمدتاً د دوو لویو امپراتوریو مغولي هند او صفوي فارس د اغیز په سیمو ویشل شوي وه. په دې وخت کې پښتانه د یو واحد ملت یا قوم په توګه نه بلکې د جلا جلا قبیلو په بڼه لکه غلجي، ابدالي، خټک، اپریدي، یوسفزي او نور مطرح وه. که څه هم تر دې د مخه د پښتنو ځینې قبیلې لکه غوري، لودي او سوري په دې بریالي شوي وه چې خپل سلطنتونه جوړ کړي، مګر دوی لا د ټولو پښتنو د واحد سلطنت او مملکت مفکورې ته نه ورسېدلي او په دې ونه توانېدل چې پښتانه په یوه واحده اداره او خاوره کې سره یو موټی کړي. همدا دلیل و چې د قبایلي سلطنتونو په توګه ډېر ژر په جلا وطنۍ کې له پښو وغورځېدل. همداراز په دې وخت کې د پښتنو یو مهم پاڅون یعنې روښاني غورځنګ خپلې وروستۍ سلګۍ وهلې. روښاني غورځنګ که څه هم اکثره پیروان یې پښتانه وه، مګر بنسټ یې مذهبي او تصوفي و او مغولو هم
دوی د کفر او الحاد په نامه وټکول او نست یې کړل. نو خوشحال خټک په همدغسې یوه خلا او د پښتنو د بشپړ انتشار په حالت کې ترې نړۍ ته راغلو. خوشحال بابا دغه ټکي ته په خپله اشاره کوي او وایي په یوه ژبه ویل سره پښتو کړو ولې هیڅ نشو له یو بله خبردار. او همداسې مهال و چې څښتن تعالی پر پښتنو رحم وکړ او خوشحال بابا د پښتنو د ویښولو او پوهولو لپاره د ملي شعور علم او هنر د لوی لارښود او روښانه مشال په څیر هست کړ. مګر زه یې چې ګویا په شاعرۍ کړم پښتانه یې پوهول عزت تعال. خوشحال بابا درې نیمې پېړۍ وړاندې شعوري توګه د همت ملا وتړله چې پښتانه راویښ کړي، د فکر او عمل په ډګر کې سره یو موټی کړي او د واحد او خپلواک ملت ورځنې جوړ کړي. او په همدې منظور قلم او توره دواړه راواخیستل او تر پایه یې د خپلې سپېڅلې موخې لپاره په نه ستړېدونکې توګه وچلول. لکه څرنګه چې خپله وایي د افغان په ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم. خوشحال بابا د پښتو په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره هڅه وکړه چې د واحد ملت او واحدې ژبې پر بنسټ د پښتنو له خورو ورو قبیلو څخه یو واحد ملت جوړ کړي. د ملت مفکوره نه یوازې دا چې په پښتنو کې نوې وه بلکې د نړۍ په تاریخ کې یوه نادره او تازه خبره وه. او لکه ډاکټر راج ولی شاه خټک چې وایي د نشنلیزم مفکوره په اروپا کې یوازې د فرانسې له انقلاب وروسته را پیدا شوه. خوشحال خټک هغه لومړی عالم و چې په لومړي ځل د پښتون نشنلیزم تصور وړاندې کړ. خوشحال بابا د ملت جوړونې د اساسي شرط په توګه د ملي ژبې په اهمیت پوه و. نو ځکه سره له دې چې د کولی شول د هغه وخت په بسلتو او مقبولو ژبو قلم ازمایي وکړي او ځان شهرت ته ورسوي، خو بیا هم د مټې راونغړل چې پښتانه د دوی په خپله ژبه راویښوي او خپل پیغام په پښتو ژبه ورته رسوي. د خوشحال بابا ماغزه د علومو گنج او زړه د احساساتو چینه وه او د غوښتل د هر څه په ډیر سخاوت خپلو خلکو ته ورسوي. خو له بده مرغه پښتو لا د دې جوګه نه وه چې د ده اړخیز پیغام په ځان کې ونغاړي. نو ځکه تر هر څه د مخه یې هوډ وکړ چې پښتو ژبه دومره غني کړي چې له ګاونډیو ژبو سره د سیالۍ په مقام کې ودرېږي. لکه څنګه چې وایي که تازي ژبه هر ګوره ښه ده، فارسي هم ډېره په خوند خوږه ده، چا یې پلو د جمال وانخیست، پښتو له هسې بقره پرته ده. کوم کار ته چې خوشحال بابا ملا وتړله د عادي انسان له وسه پورته و. تر دې دمه پښتو ژبې د رسمي ژبې په توګه هیڅ دربار ته لار نه و موندلې او پښتو لیکلي اسعار تقریبا په نشت شمېر وه. که څه هم پښتنو او پښتو ډېر لرغونی تاریخ درلود، خو د همدغه لرغوني تاریخ په اردو کې د غلیمانو له بې شمېره یرغلونو او چپاونو سره مخامخ شوي وه. پښتنو د خپل خصلت له مخې له هر یوه سره تر وروستي وسه ډغرې وهلې وې او ډېر ځله په دغه لار کې خپلې هستۍ د نیستۍ باد ته سپارلې وې. نو په دې توګه که په پښتو کې کوم اثار موجود هم وو نو د همدغو چپاونو په ترڅ کې به اکثره له منځه تللي وه. لکه څنګه چې تر اسلام د مخه د فارس له ډېر لوی مدنیت سره بیا هم له ډېرو لیکونو پرته د فارسي ژبې کوم یاد اثر نه دی پاتې، همدا حال د پښتو ژبې هم دی. د امیر کروړ سوري له حماسي شعره داسې ښکاري چې پښتو ژبې باید تر دې دمه د ودې ډېر پړاوونه وهلي وي، خو په دې لړ کې کوم اثار لاسته نه دی راغلی. له خوشحال بابا نه یوه پیړۍ د مخه روښاني غورځنګ هم له ځان سره یو شمېر باارزښته اثار زېږولي وه، خو دغه اثار له یوې خوا اکثره پر یوې واحدې موضوع یعنې دین او تصوف جوړېدل او له بلې خوا د غورځنګ له خپل کېدو سره د اثارو یو زیات شمېر د ملایانو د فتوا له مخې په اوبو کې ډوب او یا په اور کې وسوځول شول. نو ځکه وایو چې په دغه وخت کې پښتو لیکلي اثار په نشت شمېر وه او د پښتو شعر او نثر دواړه په ډېره خواره ورځ کې وه. مګر خوشحال بابا پښتو ژبې ته دومره ډېر کار وکړ چې شاید د نړۍ هیڅ عالم، مفکر او ژبپوه خپلې
ژبې ته نه وي کړي. خوشحال بابا په خپله وایي که د نظم که د نثر که د خط دی په پښتو ژبه مې حق دی بې حسابه، نه پخوا پکې کتاب و نه یې خط و، دا دی ما پکې تصنیف کړل دا څو کتابه. او ډاکټر راج ولی شاه خټک په دې هکله داسې لیکلي. هغه خوشحال بابا د خپل مثالي علمیت او قابلیت په وجه په ډېر سنګینو او ناوزګارو حالاتو کې خپل چې دومره څه تصنیف کړل او داسې یې تصنیف کړل چې پښتو یې په یو دم د تکمیل بام ته وخېژوله. که څه هم خوشحال بابا له ډېرې ځوانۍ څخه قلمي مبارزه پیل کړې وه، خو د پښتنو د خپلواکۍ لپاره یې هغه وخت تورې ته لاس کړ چې د مغولي حکومت له جیل څخه راخلاص شو. او ځینې خلک همدغه خبرې ته ګوته نیسي او وایي چې د خوشحال مبارزه یوازې د انتقام پر بنسټ ولاړه وه، مګر دا نیوکه سمه نه ده. د خوشحال بابا کورنۍ له پلاره د مغولو جاګیرداره او منصبداره وه. خوشحال خان د 22 کالو و چې پلار یې په یوه جګړه کې زخمی او مړ شو. د قوم سرداري او د مغولو جاګیرداري ده ته پاتې شوه. مغولي حکومت د خوشحال په نوم سند جاری کړ او د اټک په لار د راهدارۍ او محصول اختیار یې همده ته ورکړ. خوشحال خان ته د شاهجهان په دربار کې د هزارۍ منصب ورکړل شو او د شاهجهان د توجه او عنایت ور وګرځید. له مغولو سره د خوشحال خان دوستانه اړیکې د کورنۍ قبیله‌یي او د هغه وخت د غوښتنو له مخې ډېرې طبیعي وې. په هغه وخت کې پښتنو خپل ریاست او ملي خپلواکي مفکوره نه درلوده. د پښتونخوا زیاته برخه د مغولي هند یوه برخه ګڼل کېده. یوازې کندهار به د مغولي هند او د صفوي فارس ترمنځ لاس په لاس کېده. د مغولي دربار د مخالفت ته د اولوالامر پر ضد د بغاوت په سترګه کتل کېدل. ځینې پښتني قبیلو چې کومې جګړې کولې د هغوی مخې هم زیاتره اقتصادي او قبیلوي ګټې وې. کله چې اورنګزیب پادشاه د واک پر ګدۍ کښېناست نو د پلار ډېر دوستان او خواخوږي یا ووژل او یا یې بندیان کړل. په دې لړ کې خوشحال بابا هم د 51 کلو په عمر د رتنبور په جیل کې بندي کړ. له 3 کلن جیل نه وروسته 1 کال نور هم دته د بیرته ستنېدو اجازه ور نه کړل شوه او په همدغه وخت کې د ډهلي دربار ښه جاج واخیست. دغه 4 کلونو د خوشحال بابا په فکر کې ډېر ژور بدلون راوست، لکه د ځینو ډېرو لویو مفکرینو په ژوند کې چې ځینو وړو انګیزو لوی رول لوبولی. د رتنبور جیل د خوشحال بابا لپاره همداسې لویه انګیزه شوه. لکه خوشحال بابا چې وایي د فساد که یو بڅری و ما اور کړ، اور ما پورې د اورنګ بادشاه په کور کړ. دوی مغولو ته په خپلو کړو خدمتونو ډېر سخت پښیمانه و او د راتلونکي لپاره د پښتنو د خپلواکۍ په لاره کې د مبارزې کلک هوډ وکړ. و مغول ته به هسې کار ورښکاره کړم چې راځي راڅخه روح د فرید خان شي، په جهان د رنګیالیو دي دا 2 کاره، یا به وخوري ککرۍ یا به کامران شي. که څه هم مغولي دربار ته تر دې وروسته ډېرې هڅې وکړې چې خوشحال بابا په خوله او له ځان سره ملګری کړي، خو د ده په فکر کې داسې ژور بدلون راغلی و چې بیا یې هېڅکله نه غوښتل تېرې خطاوې تکرار کړي. لکه څنګه چې پښتون خوشحال بابا وایي چې پښتون شوم په دا هسې سپینه ږیره، نور مې خدای مه کړه مغول، وایم په ځیره دا پوهېږم چې مغول لره که ورشم، تر اوله به زه لا په چار بهتر شم، په ورتله به بیا خدمت راڅخه غواړي، پښتانه چې سره وژنو دوی پرې ویاړي. په دې توګه خوشحال بابا د قلم تر څنګه تورې ته هم لاس اچوي او نور پښتانه د مغولو پر ضد پاڅون ته رابولي. پښتانه چې نور څه فکر کا نافو دي، بې د تورې خلاصۍ نشته په بل کار، بله هیڅ لیدله نشي په دا منځ کې، یا مغول د منځ ورک یا پښتونخوار. او په دغه لار کې شپه ورځ سره یوه کوي، هر خوا سفرونه کوي او پښتانه یووالي او پاڅون ته هڅوي. که څه هم خوشحال بابا ځینې بریالیتوبونه ترلاسه کړل، ځینې قبیلې یې له ځان سره ملګري کړې او د ایمل خان او دریا خان په څېر کلک هوډیالي ملګري یې بیا وموندل. په څو جګړو کې
صوبې هم راوړي، خو سره له دې پښتانه له خپل قبیلوي طرز تفکر څخه لا نه وه راوتلي او ملي یووالي ته لا هم ډېر لاره پرته وه. اورنګزیب هم د پښتنو د نفاق لپاره له هرې وسیلې څخه کار اخیست، تر دې چې آن د خوشحال خان خپل زوی بهرام خان یې د ده پر ضد استعمال کړ او په دې توګه ظاهرا د خوشحال ملي غورځنګ بریالی نه شو. نو ځکه په ډېرې ناهیلۍ سره وایي زه یې چا لره وهم قبر یې چا زده په اور وسېزه دا تورې قلمونه. او هم په ډېر حسرت سره ارمان کوي چې هر چار د پښتانه تر مغول ښه ده، اتفاق ورسره نشته ډېر ارمان، که توفیق د اتحاد پښتانه مومي زوړ خوشحال به دوباره شي په دا ځوان. د خوشحال بابا ملي غورځنګ د ملي مفکورې پر بنسټ لومړنی غورځنګ و چې په پښتنو کې پیل شو. که څه هم دغه غورځنګ د ده په ژوند بریالی نه شو، مګر دا د پښتنو د ملي خپلواک پیلامه وه چې وروسته یې د میرویس نیکه او احمدشاه بابا په وجود کې د عمل جامه واغوسته. که د خوشحال توره په خپل وخت کې بریالی نه شوه، مګر د خوشحال قلم چې کوم څه پښتنو او پښتو ته ورکړل تر اوسه یې ساری نه لیدل کیږي. پروفیسور محمد نواز طاهر په دې هکله داسې لیکي: د خوشحال خان حیثیت د یو پښتون مشر مفکر د تورې او د قلم د خاوند په حیث منل شوی دی. که په حقیقت کې وکتلی شي، که په حقیقت کې وګورو، نو که په پښتونخوا کې چیرې هم څوک نابغي زېږېدلی وي، نو هغه هم دغه خان علین مکانزاد دی. خوشحال بابا غوښتل له یوې خوا پښتانه راویښ کړي، سره یوې کړي او د خپلواکۍ لپاره یې پاڅوي، او له بلې خوا یې غوښتل پښتانه باسواده شي، علم ته مخه کړي او جهل ته شا. ده غوښتل ټولې هغه وړتیاوې چې د یوه قوي ملت د جوړولو لپاره ضروري دي په پښتنو کې وزېږوي. د ده په اند تر ټولو مهمه وسیله دا وه چې پښتانه په خپله مورنۍ ژبه د دین او دنیا علوم زده کړي، او په دغه منظور یې شعر او نثر دواړو ته لاس واچوه، او هغه مفکوره چې د ذهن ته ورتله هغه یې پکې بیان کړه او ښه په خوند او رنګ یې بیان کړه. انګریزی لیکوال مستر راورټي لیکي: د مغرب د شاعرانو په رنګ داسې هیڅ مضمون نشته چې د ده دپاره نابلد وي. خوشحال بابا یو رسالتمند شاعر او لیکوال و. د توره او قلم دواړه د پښتنو لپاره چلول، او داسې ښکاري چې شعر هم د وسیلې په توګه استعمالوه. زه د شعر په کار هیڅ نه یم خوشحال، ولې خدای مې کړو په غاړه دا مقال. ده غوښتل په پښتو کې داسې یو ادب وزېږوي چې د پښتنو د هویت هر اړخ پکې خوندي شي. ده په پښتني ادب کې فکري او هنري لحاظ یو انقلاب راوست. په شعر کې له عربي او فارسي څخه د فرم له مخې غزل، قصیده، رباعي، مخمس، مسدس، معشر، ترقیب بند او نور راواخیستل، او د شعري صنایعو له مخې تجنیس، حسن تعلیل، طباق الازداد، ابهام، ایهام، ترجیح، تصنیق، تنسیق الصفات او لپ و نشر په پښتو شعر کې داخل کړل. مګر ده هر څه ته پښتني رنګ ورکړ او هر څه یې په پښتني کالبد کې واچول. په وزن، په مضمون، په نزاکت، په تشبیه کې پښتو ویل می عین تر فارسي دی رسولی. او یا هم وایي: په پښتو ژبه چې ما علم بلند کړو، د خبرو ملک می فتح په سمند کړو. ما خوشحال چې په پښتو شعر بیان کړو، د پښتو ژبه می اوس په آب و تاب شي. د ده کلیات چې کابو 40 زره بیته لري، د مفکورو، فورمونو، شعري صنایعو او لغاتو بډای مغزن دی. د ده په اشعارو کې د عربي، فارسي، هندي او ترکي لغاتو او هم د پښتو د بیلابیلو لهجو د لغتونو غني زیرمه لیدل کیږي.
مګر دا لغات یې داسې استعمال کړي چې د ده شعر ته یې ښایست وربښلی خو سقلت نه. درست دیوان می لکه باغ د علم گنج دی پکې هر رنګ ګلونه هر نهال. علامه عبدالحی حبیبي د ده د شاعرۍ په هکله داسې لیکي. د ده اشعار تقریبا 40,000 بیتو ته رسیږي. هغه انقلاب ده چې د پښتو ژبې شعر ته ورکړی، نو دی هر کله په حیث د مؤسس او پلار د پښتو ژبې بلل کیږي. تر ده وروسته چې ټول ادیبان راغلي په فکر او ډول کې دی مقتدر دی. د شعر ترڅنګ خوشحال بابا په نثر کې هم د مضمون او شکل دواړو له مخې یو ژور بدلون راوست. د شکل له مخې نثر د اوسني مهال له ضرورتونو سره سم کړو، په دې مفهوم چې هغه یې د سجا او قافیې له تکلیفاتو څخه راوویست او د علمي او ټولنیزو مسایلو د بیان لپاره یې په عام فهمه ساده او روان ډول واړولو. د نن ورځې ژبپوهان هم دا خبره تصدیقوي چې یوه ژبه هغه وخت ښه وده او پرمختګ کولی شي چې د لیکنې او ګړنې بڼې ترمنځ توپیر لږ وي. تر خوشحال د مخه چې کوم اثار موجود و د شکل له مخې یې اکثره مسجع او د مضمون له مخې یوازې د دیني او تصوفي موضوعاتو بیان توقف شوي وه. که څه هم 2-3 تنو لیکوالو لکه ارزاني روښاني، علي محمد مخلص او مشر اخوند هم د غیر مسجع نثر د لیکنې هڅې کړې وې، خو د دوی هڅو د یو مکتب حیثیت نه و غوره کړی. کله چې خوشحال بابا د عادي نثر په لیکلو پیل وکړ، نو په حقیقت کې د دې مکتب بنسټ کېښود چې بیا وروسته نورو لیکوالو او په سر کې د خپلې کورنۍ دا مکتب ژوندی وساته او پښتو ژبې ته یې د قدر وړ خدمتونه وکړل. پښتو هدایه، بیاض او دستارنامه د خوشحال بابا منصور اثار دي. که په پښتو هدایه کې دیني موضوعات بیان کړي، نو په بیاض او دستارنامه کې تاریخي پیښې، د کورنۍ حالات، خپل لیدلي کتنې، سفري ګزارشونه، اخلاق، سیاست او د ښوونې روزنې فلسفه په روان نثري عباراتو کې بیان کړې ده. د بیاض اصلي متن له بده مرغه ورک دی، مګر د خوشحال بابا لمسی افضل خان خټک په خپل کتاب تاریخ المرثي کې ځای پر ځای له بیاض څخه نقلونه اخیستي دي او ارواښاد عقاب خټک د دغو اقتباساتو شمیر 120 بولي. پیاوړی لیکوال استاد حبیب الله رفیع له همدغو اقتباساتو څخه د هند کو نامه په نوم د افغانستان له شمال څخه د خوشحال بابا یو سفري گزارش هم استخراج کړی دی. په بیاض کې د اشرف خان هجري په نامه د خوشحال بابا یو وصیت نامه چې د رتنبور په جیل کې لیکلې وه هم خوندي ده. برسیره پر دې په بیاض کې تاریخي پیښې، کورني حالات او نور لیدنې کتنې هم راغلي دي. انګریز لیکوال مونسټروټ الفسټن چې د خوشحال بابا کوم تاریخ یادوي، ښایي همدا بیاض وي. د بیاض د نثر په هکله فاضل استاد ارواښاد دوست محمد کامل مومند داسې لیکي: د خوشحال وړې فقرې په عبارت کې بې اندازې خوند پیدا کوي او بیخي د خبرو اترو رنګ ورکوي. داسې ښکاري چې خان په حجره کې ناست دی، له چا سره خبرې کوي، هغه ترېنه پوښتنې کوي او دی لنډ ځوابونه ورکوي. البته د دستارنامې نثر بیا زیات علمي دی او ارواښاد استاد روحي د اثر د ښوونې او روزنې نورماتیو فلسفه بولي. اوس به راشو د خوشحال بابا اثار افکارو ته. مستر راورټي د خوشحال بابا اثار تر 200 زیات بولي، مګر کوم اثار چې لاس ته راغلي دي: دیوان، بازنامه، صحت البدن یعنی طبنامه، اخلاقنامه، هدایه، فضلنامه، سواتنامه، دستارنامه، فرخنامه، فراقنامه، آینه، بیاض او زنځیري دي. د افکارو په لحاظ لکه څنګه چې د خوشحال بابا شخصیت ګڼ اړخیز یعنی حکیم، فیلسوف، طبیب، عالم، صفاهي، جرنیل، میرشکار، نقاد، شاعر، ادیب، صوفي، رند او مورخ دی. همداسې د خوشحال بابا په اثارو کې هر ډول مضامین پیدا کیږي، لکه
عشقي، اجتماعي، سیاسي، فلسفي، عرفاني، روزنیز، انتقادي، تاریخي، مذهبي، طبي، جغرافیوي، په کلاسیکه معنا یعنې د سقراط په پیروي، نجمي، هزلیات او نور. د خوشحال دیوان چې د کلیاتو په نوم مشهور دی د هر ډول مضامینو خزانه ده، خو د اجتماعي ایډیال موضوع د ټولو مضمونونو په راس کې واقع ده. له کلیاتو سربیره خوشحال بابا د ځانګړو موضوعاتو په اړه جلا اثار هم لیکلي دي. مثلا فراقنامه چې خوشحال بابا د رتنبور په بند کې د جلا وطنۍ په حال کې لیکلې ده، د وطن په مینه لیکل شوی او د ایټالوي شاعر او لیکوال مازیني د اثارو په څیر د وطن پالۍ ډېرې ښکلې بیلګې لري. بازنامه یې د بازانو د روزنې په هکله یو غنیمت اثر دی. په هدایه، فضلنامه او آینه کې دیني مسایل او د فقه مسایل بیان کړي او په دې ډګر کې هم خپل تبحر ښودلی دی. په فراقنامه کې د تورې او قلم مناظره ده چې خوشحال بابا ایجاد کړې ده. نن لیکنه اصلا د کاپیټالیزم په محال کې د اړتیا له مخې منځته راغله. سواتنامه د خوشحال بابا بل مهم اثر دی چې سوات یې د یوه سفر په نتیجه کې لیکلی دی. خوشحال بابا غوښتل په دغه سفر کې د مغولو پر ضد د یوسفزیو ملاتړ ترلاسه کړي. دا چې دی په خپل سفر کې څومره بریالی شوی دا بله خبره ده، مګر د سفر یو مهمه ثمره درلوده چې همدا سواتنامه ده. سواتنامه نه یوازې یو ادبي اثر دی بلکې سفرنامه، جغرافیا او کلتوري بشر پیژندنه هم ده او لکه استاد روحي چې وایي د ټولنیزو اصلاحاتو هنداره ده هم ده. په دې اثر کې پښتون بابا لومړی د سوات جغرافیا، اربع او حدود، جیولوژیک جوړښت او د یوه پوځي په توګه د توپوګرافیک خصوصیات تشریح کړي. ورپسې د سوات جیوپولیټیک ارزښت، د سوات حاصلات، د خرڅلاو لارې، د تجارت بڼه، د خلکو راکړه ورکړه بیانوي. خوشحال په دې خبره کلکه نیوکه کوي چې ولې سواتیان یعنی یوسفزي تجارت، د غلې صادرات، بیودارۍ او باغدارۍ ته پاملرنه نه کوي. حال دا چې سوات د میوو لپاره ډیره مناسبه ځمکه لري، لکه په بیتونو کې چې وایي هسې ملک، هسې هوا، هسې جویونه، نه ځایونه، نه باغونه، نه بویونه. د اقتصادي سیستم په لړ کې د شیخ ملي د ویش پر بنسټ په هر 15 کاله او کله کله 7 یا 10 کاله وروسته ځمکه له سره د سړي پر سر ویش کېدله او د ویش همدا سیستم و چې د ډېرې آبادۍ مخه یې نیوله. خوشحال بابا پر دغه سیستم انتقاد کوي او هغه د ځان تباهي ګڼي. کال په کال د ملک په حسک کاندي باختونه، بې لښکرو په خپل ځان کاندي تاختونه. له دې څخه وروسته په سواتنامه کې د خلکو کړه وړه، دودونه او رواجونه، د خلکو عقیدې، ذهنیتونه او اجتماعي موسسې تشریح شوي. خوشحال بابا په ډېر جرأت سره هر ناوړه دود ته ګوته نیسي او د اصلاح لارې هم په نښه کوي او ځکه خو لوی مفکر او شاعر علامه اقبال د ده په هکله داسې وایي: آن حکیم ملت افغانیان، آن طبیب علت افغانیان، راز قومی دید و به واکانه گفت، حرف حق با شوخی رندانه گفت. خوشحال بابا په سواتنامه کې د 20مې پیړۍ د یوه بامسؤلیته مفکر او عالم په توګه د چاپیریال ساتنې ته هم پاملرنه کوي او په دې اندېښنه دی چې د ښکار ظالمانه بڼه به د مارغانو د نور حیواناتو نسلونه بیخي له منځه یوسي. په سواتنامه کې خوشحال د اخوند درویزه مخزن الاسلام ته د شکل او مضمون دواړو له مخې انتقادي کتنه کوي او په دې توګه د ادبي کره کتنې لومړۍ بیلګه هم پښتو ژبې ته وړاندې کوي. په سواتنامه کې خوشحال خپله بیوګرافي هم لیکلې او د هغې په ترڅ کې د خپلې سیاسي مبارزې انګیزه او اهداف هم بیان کړي دي. په دې توګه کېدای شي سواتنامه د خوشحال بابا د سیاسي اقتصادي کړنلارې هنداره هم وبولو. دستارنامه د خوشحال بابا یو بل سیاسي او فلسفي اثر دی چې پر کال 1080 هجري قمري کې د رتنبور په بند کې تکمیل کړی دی. دا کتاب د 2 فصلونو یوه مقدمه لري
چې په لومړي فصل کې د دستار او د هغه د وړتیاو په هکله خبرې کړي او په دویم فصل کې د ولایت او د سیاست او ریاست د اسبابو په هکله بحث کړی دی. ورپسې دوه باب راځي. په لومړي باب کې د دستار سړي لپاره 20 هنرونه او په دویم باب کې د سیاست د لوازم په توګه 20 خصلتونه معرفي کوي. د کتاب په پای کې خاتمه راځي او په هغې کې د حماقت علایم تشریح شوي دي. خوشحال بابا د دې کتاب د لیکلو په هکله داسې وایي چې دستار تړي 1000 دي، د دستار سړي په شمار دي. په دغه اثر کې خوشحال بابا د نیچې، د سوپرمن او یا د ماکیاولي د شهریار په شان خپل ایډیال موډل د دستار سړي وړاندې کوي، مګر د ایډیال د سوپرمن په شان خونړی او د شهریار په څیر له اخلاقو څخه بې پروا او غاصب نه دی. د دې ایډیال که له یوې خوا عالم، مدبر، هنرمند، زړور، باعزم او باهمته دی، له بلې خوا مروت، عدل او انصاف، حلم، رښتیا او مشورت هم باید د لازمي خصایل وي. د دې ایډیال د پښتني او اسلامي سجایاو یو موډل دی. د روحي دستارنامه د ښوونې او روزنې نورماتیف فلسفه بولي او د خوشحال بابا افکار د اروپا له مشهور فیلسوف جان لاک سره چې له ده څخه 19 کاله وړاندې مړ شوی و په زړه پورې توګه پرتله کوي او وایي چې د جان لاک ابتکاري نظریه دا ده چې د ماشوم ماغزه د سپینې لوحې یعنی تابولا راز په شان ګڼي. د ده دا نظریه د امپرسیزم د انکشاف معجب شوه. خوشحال هم په دستارنامه کې همدې ټکي ته داسې اشاره کوي: د هلک زړه لکه سپین ګوره کاغذ هسې دی، هر څه چې پرې وکاږي هغه هر پرېوځي. دوی دواړو له سبق څخه مخکې د ماشوم روغتیا ته پاملرنه کوي او دواړه د ماشوم په روزنه کې له مجازاتو څخه تشویق ته زیات اهمیت ورکوي. حال دا چې په اروپا کې تر 19مې پیړۍ د ارسطو تر اغیزې لاندې په مجازاتو ټینګار کېده. جان لاک وایي که له ماشوم سره سمه رویه غوره کړو نو د انعام او سزا لپاره مورد نه پاتې کېږي. خوشحال بابا هم لیکي د سبق هم چې استاد لره ورشي، په اول سبق دی وبخښل شي، معلم دی ورسره هنر کا چې ازار یې نه کا، د ده په زړه دی ورسره چلیږي. له بل پلوه د خوشحال افکار له نامتو فیلسوف کامینوس سره ځینې شباهتونه لري. دوی دواړه د علم زیاته هڅونه کوي او هغه د انساني ژوند یو مهم توکی بولي. خوشحال بابا لیکي: خدای د توفیق و هر چاته ورکا چې تمام عمر په تحصیل د علم صرف کا، او کنه هم را خو دی وی چې محروم پاتې نشي چې د سړیو له حسابه ووځي، د څارویو په حساب شي. کامینوس په خپل نامتو اثر د رڼا لار کې لیکلي: له دې امله چې هر څوک د بشر په حیث دنیا ته راځي علم ته ضرورت لري، ځکه د دوی سرنوشت دا دی چې انسانان شي، نه وحشي حیوانات، نافو څاروي او د لرګیو ټوټې. دواړه د هر اړخیز پوهنې پلویان دي او ځکه خو کامینوس د پام صوفیزم یعنی د منصت د سیستم بنسټ ایښودونکی بولي. له دې پرتلنې سربیره باید ووایو چې خوشحال په دستارنامه کې د ښوونې او روزنې د معاصرې فلسفې یوه نانجمنه موضوع یعنی د وراثت او چاپیریال مسله د اکثرو علماو په څیر داسې حل کوي: مدار واړه په اصلي فطرت، په ذاتي جوهر، په حلیت کې دي. که فولادي نه وي ښه توره آهنګر له کومه رغوي. که په شاګرد کې فطرت نه وي استاد څکه علم و چاته وښیي. که اوسپنه هم ښه فولاد وي آهنګر هم استاد وي، د هغې اوسپنې په ښه توره روغه شي. که آهنګر ښه نه وي اوسپنه که ښه وي هماغسې توره لکه د اوسپنې کمال دی، خود به ورځنې روغه نه شي. په دا واسطه ښه عالي فطرت لره هم ښه استاد په کار شو، بلکې که بده اوسپنه هم وي چې ښه استاد ته لاس ته ورشي
ورشي البته توره په ورځني احساس کا. د خوشحال بابا زیاتره نظریې د نن ورځې له مترقي افکارو سره ډډه لګوي. د ده په داستاننامه کې د غلامۍ مخالفت کوي، د لوڼو پر ښوونه او روزنه سخت ټینګار کوي او لا یې ډېرې حقدارې ګڼي، لکه د زوی تربیت لازم دی مینه پرې بویه، هسې په لور مینه بویه، لکه بلکې لوڼې له حقدار دي د هلک والي د تربیت کار، خو لکه د زوی هسې د لور. وروسته د لوڼو د روزنې په هکله مفصل بحث کوي او تعلیمي نصاب وړاندې کوي. خوشحال د نن ورځې په څیر د ماشوم روزنې ته ان د جنین له حالته توجه کوي او د مور ته یې د خوړو او کارونو په هکله توصیه کوي او د وحشتناکه شیانو له کتلو او له غم او ژړا څخه یې منع کوي، ځکه چې دا به د راتلونکي ماشوم په روغتیا بده اغیزه پرې باسي. خوشحال په همدې اثر کې وار وار پر علم او هنر ټینګار کړی او بیلابیل هنرونه یې ښوولي او د هغوی زده کړې یې ترغیب کړي او په دې ترڅ کې یې د موسیقي هنر هم نه هیروي او د هنر په هکله پخپله داسې وایي: که تعلیم او هنر دواړه سره کښېږدي زه خوشحال به پکښې ونیسم هنر. لنډه دا چې داستاننامه د پښتو یو ډېر مهم اثر دی او پیاوړي محقق زلمي هېوادمل په دې هکله لیکلي. داستاننامه د خپلو معنوي ارزښتونو له امله نه یوازې په پښتو کلاسیکه اثارو کې بې جوړې کتاب دی، بلکې د شرق او په کلاسیکو اثارو کې د درېدو حق لري. له دغو پورتنیو اثارو څخه چې تیر شو، د خوشحال بابا دیوان چې کابو 40,000 بیته لري، په خپله د علومو مفکورو، شعري صنایعو، بدایعو او فورمونو یو بډایه خزانه ده. د روسیې نامتو افغان پیژندونکی مارتیروس اسلانوف د خوشحال بابا د دیوان په هکله داسې لیکي: له پرله پسې جګړو او کورنیو کشالو سره خوشحال خان ډیر زیات او متنوع اثار ولیکل چې اکثر یې د پښتو او ځینې په فارسي دي. د ده دیوان چې څو ځله چاپ شوی دی د ده ستره هنري شاهکاري ګڼل کیږي. د ده ژبه ساده او له صلابت نه ډکه ده. خوشحال داسې نظمونه لیکلي دي چې تقریبا هر ډول اجتماعي ویش او د ده شخصي ژوند پکې انځور شوی دی. د ده د موضوعګانو لړۍ ډیره پراخه ده. خوشحال بابا ډیرې نورې او ابتکاري نظریې وړاندې کړي چې هغه وخت خو لا پرېږده حتی اوس هم په کافي اندازه نه دي څېړل شوي. خوشحال پخپله وایي: دا نادره عقیده لکه زما د لا عجب کبل پیدا هسې افغان شي. زه چې د خوشحال بابا ډیرو نادره او مترقي مفکورو ته ګورم نو کله کله فکر کوم چې شاید دی به سهوا د نن یا راتلونکي پر ځای 4 پیړۍ وړاندې نړۍ ته راغلی وای، ځکه کوم پیغام چې ده له ځان سره راوړی دغه وخت د ذهنیتونو له درک څخه ډیر پورته و. دوی په ډیرې مایوسۍ سره پیشګویي کوي چې د خوشحال قدر کووس په هیچا نشته، د خوشحال قدر کووس په هیچا نشته، پس له مرګه به یې یاد کا ډیر علم. په پای کې دا هم هرومرو باید وویل شي چې خوشحال بابا که له یوې خوا رسالتمند شاعر، لیکوال او مفکر و او خپل کلم یې د ملت د تعالی لپاره چلوه، نو له بلې خوا یې د ژوند ښکلاییز اړخ هم نو هیر کړی. ادب یې د عواطفو د ژوند د ښکلا د درک او بیان ذوق بسیا کولو لپاره هم له پامه ونه غورځاوه او په دې برخه کې هم کاملا خپل دین ادا کړ. دا وه د دې اونۍ ادبي شیبه خپرونه چې تاسو قدرمنو اوریدونکو د خوشحال خان خټک په اړه معلومات وړاندې سول. تر بیا او بلې خپرونې مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه. ادبی شیبه. ای در این حادثه ها نام تو آرامش په دغه ادبي خپرونه کې لنډۍ ادبي ټوټې، نظمونه، ادبي شعرونه او د شاعرانو د ژوند په اړه لنډ معلومات اوریدلی شئ.
چې د له سترګو پرېوتلی یمه ایله دې زړه ته رسېدلی یمه عشقه د پوهې نه هم ستا دی اوچت داسې مقام ته رسېدلی یمه ادبي شیبه خپرونه هره جمعه 11 بجې د 9 FM څپو څخه مه هېروئ ادبي شیبه